د جلال آباد ښار د بیسودو پل ته څیرمه د 2.5 میلیونه امریکایي ډالرو په لګښت د کرکټ معیاري نړیوال لوبغالي د بنسټ ډبره کېښودل شوه. په همدې تړاو د چهارشنبې په ورځ په جوړو شوو مراسمو کې د افغانستان د کرکټ بورډ مشر عاطف مشر وویل ننګرهار د کرکټ کور دی او په همدې خاطر یې دې ولایت ته توجه زیاته ده. موږ د دویم سټیډیم د جوړولو اقدام وکړ. دا خپله په دې معنا ده چې موږ دې سیمې ته خاصه توجه او دلته اکاډمي جوړو، ملي اکاډمي. نو دا دواړه ډېرې ښکاره او واضح دلایل دي چې موږ دې سیمې ته توجه کوو. په دې پرانیست غونډه کې د ننګرهار والي محمد ګلام منګل وویل هر نوع سهولتونه او اسانتیاوې چې دې میدان ته پکار وي هغه به انشاءالله موږ مهیا کوو، ځکه دا میدان یوازې د ننګرهار دپاره نه بلکې د ټول هېواد په کچه او که وایمه چې نړیوال میدان دی، دلته به په راتلونکي کې د دې امکانات هم وي چې د نورو هېوادونو لوبغاړي راشي او په ننګرهار کې لوبې وکړي. د کرکټ بورډ د ادارې د معلوماتو له مخې دغه نړیوال لوبغالی به په 25 جریبه ځمکه کې د 2 کلونو په موده کې په نړیوالو معیارونو برابر جوړیږي چې شاوخوا 2.5 میلیونه امریکایي ډالره لګښت به پرې راشي.